هلو په دې ویډیو کې واپس موږ اوس کنټینیو کوو او خپل کمپیوټر سیستم د دې لپاره برابرو چې په هغه باندې موږ ورډپریس رن کوو. اول موږ د دې نه مخکې ویلو چې ورډپریس کې موږ ویب سایټس جوړو. نو ویب سایټس چې څه جوړیږي هغه لپاره د دوه شیزونو ضرورت یو ډومین یو هوسټینګ. ډومین مطلب دا کوم ویب سایټ چې دلته کې د دې نوم په نظر راځي apachefriends.org دا د دې ډومین نیم دی. google.com دا ګوګل ډومین نیم دی. ٹھیک شو. نقطه شان wordpress.org دا wordpress.org د دې ډومین نیم دی. نو یو د ډومین نیم ضرورت دی، دویم د هوسټینګ ضرورت دی. هوسټینګ مطلب دا یو هغه سرور چې په دې باندې د ویب سایټس ټول فایلز پراته او په دې باندې ویب سایټ رن کیږي 24 اورز رن کیږي او څه ټایم هم چې خلک ویب سایټ وزټ کوي یوزرز هغه ته راځي نو هغه ویب سایټ آنلاین موجود دي. اوس د پریکټس لپاره hosting free hostings هم available که تاسو آنلاین سرچ کوئ free hostings 000 host دی، ایوارد سپیس دی، ویکس دی، انفینیټي فری دی، ډیر شی hostings available دي. خو بیا به هم د هغې لپاره تاسو د انټرنیټ ضرورت راځي او د هغې کنیکټیویټي لپاره. نو په دې ویډیو کې به موږ داسې کار کوو چې وردپریسونه پریکټس په دې کورس کې چې دی هغه هم په خپل لوکل هوسټ باندې کوو. اوس لوکل هوسټ وایي څه ته؟ لوکل هوسټ نه مراد ستاسو کوم لوکلی کمپیوټر چې دی په هغه یوز کوئ دغه دی، بغیر د انټرنیټ کنیکټیویټي نه د هغې نه تاسو یو سرور جوړ کړئ او په هغې باندې ویب سایټ اپلوډ کړئ او هغه بیا ویو کړئ. نو دا دی لوکل هوسټ. اوس د لوکل هوسټ لپاره چونکې موږ د دې نه مخکې دا هم وایو چې PHP چې دی په هغې کې پروګرامینګ لینګویجز په ورډپریس کې پروګرامینګ لینګویجز یوز شوي دي او د بیک اینډ لپاره په هغې کې PHP یوز شوي ده. نو PHP لپاره سم مشین یو سرور څه شیز پکار دی چې په هغې باندې دا PHP کوډ دا پروګرامینګ لینګویج رن شي. د PHP لپاره کوم سرور چې دی مختلف سرورز موجود دي خو موسټ پاپولر چې دی هغه دی Xampp. تاسو apachefriends.org کلاو کوئ نو دې ویب سایټ وزټ کوئ نو Xampp تاسو ته ملاو شي یا ډایرکټ ګوګل کې Xampp سرچ کوئ نو فرست ریزلټ باندې تاسو ته دا ویب سایټ کلاو شي. اوس د دې یوز کولو فایده دا ده چې دا به موږ دا فایده راکړي چې خپل کمپیوټر موږ ایز ا سرور یوز کړو، په هغې باندې خپل ویب سایټ پریکټس وکړو، ویب سایټ فایلز ورته اپلوډ کړو. نو د دې لپاره بل Xampp په دې باندې ښه دی چې دا د وینډوز لپاره هم اویلیبل دی، د لینکس لپاره هم اویلیبل دی، دغه لپاره هم اویلیبل دی، میک لپاره هم اویلیبل دی. نو په کلاس پلیټفارم کې څوک لینکس یوز کوي، څوک میک او ایس یوز کوي، څوک وینډوز یوز کوي، نو ټول دا انسټالولی شي. سمپل پروسیجر دی. ډاونلوډ سیکشن ته چې راشئ ډاونلوډ بټن باندې کلیک کوئ، 64 بیټ دی، 32 بیټ دی، د خپلې مرضۍ هغه ډاونلوډ کولی شئ. نو خپل اپریټینګ سیسټم مطابق چې کوم دی هغه ډاونلوډ کوئ، انسټال کوئ. انسټالیشن پروسیجر بالکل سیم دی څنګه چې تاسو عام یو سافټویر انسټالوئ هغه شانتي سمپل پروسیجر فالو کوئ، نیکسټ او انسټالیشن کمپلیټ شي. د دې انسټالیشن نه پس چې تاسو شارټکټ کی به هم دلته کې ډیسکټاپ ته ایډ شي. که ډیسکټاپ ته ایډ نه شي نو تاسو په سرچ کې هم Xampp سرچ کولی شئ. Xampp کنټرول پینل د دې ځای کې نه کولی شئ. که بالفرض په دې ځای کې هم نه وي نو بیا کوم فایل ایکسپلورر چې دی فایل منیجر چې ورته وایي په دغه کې وینډوز کې نو دې له چې راشئ فایل ایکسپلورر ته په دې کې بدل کې کوم ځای کې تاسو انسټال کړئ. که تاسو په بل لوکیشن انسټال کړئ ډي پارټیشن کې ای پارټیشن کې یا میک لینکس په هغه حساب روټ ډایرکټري کې کوم ځای کې انسټال کړئ نو Xampp فولډر به Xampp فولډر به کلاو کوئ، په هغې کې بدل کې دا دغه آپشن وي Xampp کنټرول پینل. نو دې ځای نه هم رن کولی شئ، دلته کې Xampp چې سرچ کوئ دې ځای نه هم رن کولی شئ یا ډیسکټاپ شارټکټ نه هم رن کولی شئ. دا Xampp چې رن کوئ دا سافټویر به رن شي، تاسو ته به دا انټرفیس په نظر راشي. سمپلی به یو اپاچی سرور سټارټ کړي، یو به مای اس کیو ایل سټارټ کړي. مای اس کیو ایل د ډیټا بیسز لپاره یوز کېږي او اپاچی سرور چې دی هغه د PHP لپاره. نو دا دوه سرور به سټارټ کړي، د دې نه پس د دې کار ختم شو دا به کراس کړي. ټیک شو. دا به زه واپس کلاو کړم Xampp. ټیک د دې سټارټ کولو نه پس یو دویم کار به دا وکړي چې ورډپریس به زموږ په کار ځکه چې موږ ډیولپمنټ په ورډپریس باندې کوو د هغې یوز به راځي. نو wordpress.org چې تاسو وزټ کوئ یا ډایرکټ چې ګوګل کې ورډپریس ټایپ کوئ ورډپریس نو هم به تاسو ته دا دغه کولاو شي. دلته کې ګیټ ورډپریس بټن دی، په دې باندې کلیک کوئ، ډاونلوډ پیج ته به لاړ شي. د دې ډاونلوډ پیج کې تاسو دلته کې پر ډاونلوډ ورډپریس باندې کلیک کوئ او د ورډپریس فایل به ډاونلوډ کوئ، زیپ فایل. بس د Xampp که فرض که تاسو Xampp یوز کول نه غواړئ نو دې الټرنیټیو نور هم شته، Xampp دی، Xampp دی، Xampp دی، مختلف سافټویرز دي هغه موجود دي. که تاسو سرچ کوئ الټرنیټیوز آف
Xampp. نو تاسو ته به مختلف میلاو شي امپ میمپ نور هم ډېر شی دي اپاچي HTTP سرور. د دې د سرچ کولو مقصد هم دا و چې مطلب تاسو ته څه مسله راځي نو د ټولو اول چې دی هغه سرچ آنلاین کوئ تاسو ته به د هغې ریزلټ میلاویږي او په دې طریقې سره تاسو خپل لرنینګ سکل چې دی هغه سټرانګ کوئ چې تاسو په سرچ سره شیزونه معلوموئ خپل پرابلم سلوشن راوباسئ نو دا به ډېر ښه سلوشن وي. نو امید لرم چې تاسو ته به دا ویډیو به زه په دې ځای کې ختم کړم او تاسو به په دې کې خپل انسټالیشن وکړئ او سرور به رن کړئ. د دې نه پس په نیکسټ ویډیو کې بیا کنټینیو کوو چې مخکې په دې پسې نور څه کول غواړي.